کله چې سختی راشي زمونږ استادو په ژوند کې امتحان او ازمایښت راشي یو جدي مشکل سره مخامخ شو نو موږ تاسو د یو مسلمان په حیث باندې باید څه وکړو موږ تاسو باید شکایتونه ګیلې فریادونه او غمونه شروع نه کړو ځکه دا خو دنیا ده دا ټیټې او جګې خو خامخا پکې راځي کنه باید موږ تاسو بد ردونه وایو او بېدیني ته مخه نه کړو همدارنګه داسې خبرې ونه کړو چې په هغه باندې الله جل جلاله ناراضه کیږي باید ډېر زیات غمجن نشو چې حتی له الله نه جل جلاله باندې بدګمانه شو نه باید موږ تاسو آرام واوسیږو په هوش کې واوسیږو ډېرو شکایتونو غمونو او فریادونو او دې جنجالونو ته هېڅ ضرورت نشته ده ګورئ موږ تاسو خو سکه نبی علیه الصلاة والسلام څومره یو ستر شخصیت یو لوی انسان چې د هغه په څیر باندې انسان د ځمکې په سر باندې نه راغلی او نه به راشي په هغه باندې هم ډېرې زیاتې سختیانې راغلی وې خو سبحان الله په یو موقع کې د هغه زوی وفات شو ابراهیم نو ډېر سخت خفه شو او ویې ژړل بیا یې وویلې په آخره کې وایي ولا نقول الا ما يرضي ربنا موږ داسې څه نه وایو چې په هغه باندې الله جل جلاله خفه شي وګورئ نبی علیه الصلاة والسلام خفه ده وړوکی ماشوم چې د چا وفات شي څومره سخته ده کنه نو خفه هم شو ویم ژړل خو بیا وویل چې ولا نقول الا ما يرضي ربنا موږ داسې څه هیڅ وخت کې نه وایو هرګز به زموږ له خولې نه داسې څه راونوځي چې په هغه باندې الله جل جلاله ناراضه او خفه شي زموږ دا خلک خو متاسفانه چې وړه خبره راشي وایي دا زه الله لیدلی یم دا افغانان الله بدبخته کړي دي دا افغانان الله لیدلی چې داسې سختیانې پرې راولي نه داسې خبرې باید موږ تاسو ونه کړو په دې باندې الله جل جلاله ناراضه کیږي د دې ترڅنګ باید دنیوي لحاظه خپل انساني کوښښ هم موږ تاسو وکړو تر څو دغه امتحانونه او ازمایښتونه له خپل ځان نه دفع کړو او موږ لرې بچ ورڅخه پاتې شو فرضاً زلزلې راځي په یو ځای کې او تاسو پوهیږئ چې دلته کورونه کمزوري دي نو هغه څوک چې زلزلې راځي باید مخکې له دې نه خپل کورونه کلک کړي دا دنیوي اسباب دی چې موږ تاسو له دغسې ازمایښتونو نه خلاصېدلی شو خپل کورونه دې محکم کړي خپل کورونه دې نور هم تاده او دې ورته نه وایي کې خیر ده کم مصرف دې وکړي خو کور دې خپل ځان لپاره محکم کړي همدارنګه فرضاً د یو چا کور په داسې یو ځای کې ده چې هغه منطقه د تهدید لاندې ده دا سیلابونه ورباندې راتلی شي خوړونو ته نږدې دي دا کورونه باید تخلیه شي لاړ شي داسې یو ځای کې خپل ځان لپاره کور جوړ کړي چې د دغو سیلابونو نه محفوظ پاتې شي نو موږ تاسو باید دنیوي لحاظه هم کوشش وکړو چې له دا رقم ازمایښتونو څخه لرې پاتې شو همدارنګه که موږ تاسو ذهن نه کار واخلو او بندونه جوړ کړو د اوبو لپاره نو هم به مو د دې خوړونو د دې بارانونو اوبه سپما کړې وي مهار کړې به مو وي هم به مو له دې اوبو نه ګټه اخیستې وي او هم به موږ دا خطرونه له خپل ځانونو څخه دفع کړې وي همدارنګه د دې برسیره موږ تاسو باید د تل لپاره استغفار ووایو توبه وباسو او ګناهونه پرېږدو کوم چې عام طور باندې د دغسې ازمایښتونو لامل ګرځي